شعر باندې خواسته چې زما تړلی لاس او استاد رنه درنه سپېړې یو ورځ خو باش نه دا په حساب کې راولم مشر مخین دا وړه بسم الله الرحمن الرحیم ملګری څنګه چې مشورون رغلی پی ټی ایم د جنوبی پښتونخوا نه د مردان نه د وزی نه د بلزی نه تفصیلا ټول مجلس ته وکړو میرا مجلسی نه په سبب پندار شي کی په جلسه کا شي کی خدای یو خوستا چې سبو په 15 تاریخ گئیز لاس بچه تا ټول د میرومشا پاکستان مارکیټ ته زونه ورسوي ټول ته دا خوستا چې شپو ګڼ ته دات سره روشي چې ریاست ته شه مضبوط پیغام ورکي او دا څه پیغام ورکي چې دا د پښتون ژغورنې غورځنګ نورا چې کیمه دو دا د بیانیه چې کیمه دو دا خلید دی انفرادی بیانیه نه دو دا د ټول د وزیرستان او ولس بیانیه دو نره تفسیران مجلس په ټول سبو په مرمشاش سره کی زه علی وزیر ته بلنه ورکوم چې هغه روشي تاسو سره خپل خیالات شریک کو او تاسو ته د سبونۍ جلسه بلنه درکو ډیره مهرباني